السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم ستاسو ستاسو ملګری رفیق احمد امنګ دا ټیم راغلی یو جی کلام کلام مین بازار نا بر پلی گراؤنڈ دی غټ گراؤنڈ هغه کې ولاړ یو موږ سره مین اور ملګری دی او دا ټیم جی نه مخه مانګونو وشو مونږ ټایم دی او ټورست راغلی دی خیر خو دونه زیات نه کړنه پوجا پابندیانی دی ټورست اجازه نشته بیا هم خلک سنا سره راغلی دی په بانو راغلی دی ځان رسول دی دلته کې ټینټونه لګولې دي او یخ یخې هواګانې چلی ښکلی موسم دی دنګ دنګ چینارونه دي لوی لوی غرونه او وریځ هم ده او یخ یخې اوبه هاي جانان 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 هاي هاي دا پلی ګراؤنډ دی جی
هي بالاخرى انا انسان ما حيوان حميم كاميرا مشرق.